سلامونه، وخت مو په خیر. دا شمشاد دی او تاسې د او بجو خبرې ټولګه ګورئ. نن یک شنبه د مرغومی اجدی 12مه او د جنوري میاشتې 2مه نیټه ده. په دې یو ساعته خبرې ټولګه کې درته د هیواد سیمې او نړۍ مهم مسایل لرو. پیلې په مهمو سر ټکو. کابل سیاسي تعامل د ټولو په ګټه بولی. واشنگتن پر طالبانو غږ کړی چې د نړیوال رسمیت اخیستو لپاره خپله تګلار اصلاح کړئ. به رسمیت شناخته شدن دولت افغانستان تنها نیاز افغانستان نه، بلکه نیاز همه جامعه جهانی هست. اسلامي هیوادونه هم د غرب ملګری وبلل. کابل کې لاروینوالو له امریکا نه د کنګل شوې پانګې د آزادولو غوښتنه وکړه. افغانستان په رسمیت پیژنې او کنګل شوې پیسې آزاد کړي. 15 ورځې زده کړې ورکړل شوې. د بغلان د دریمې لیواله روزنیز مرکز نه سلګونه سرتیري فارغ شول. اوس دلته دوی له ولس سره مخامخ دي، نو هغه تکتیکونه چې د ولس د وسایینې او د یو اردو د منظمه کېدو د قوت او د پیاوړتوب دپاره کار کوي هغه تکتیکو. او اسرائیلو یو ځل بیا د فلسطین پر غزې تړانګې هوایی بریدونه کوي. خراغلاست اوس هم بشپړ خبرونه. زه هیواد ملم. امریکا له طالبانو غوښتي چې خپله تګلاره بدله کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن وایي که طالبان غواړي نړیوالې په رسمیت ومني نو باید خپله ستراتیژۍ کې اصلاحات راولي. اسلامي امارت وایي په رسمیت پیژندل د نړیوالو اړتیا ده، خو کارپوهان بیا له دواړو اړخونو غواړي چې منځلاري خپله کړي. امریکا ته 2022 کال لپاره خپل لومړیتوبونه اعلان کړل. په دې لومړیتوبونو کې د اسلامي امارت په اړه ویل شوي چې خپله تګلاره کې د اصلاحات راولي. انتوني بلینکن په خپل وړاندیزونو کې په هغو ټکو بیا ټینګار کړی چې ټول نړیوالې له طالبانو غواړي بشر حقونو ته درناوی او له غچ اخیستنې نه د لاس اخیستو تر څنګ باید ترهګرۍ سره مبارزه وشي. که د کابل نوي واکمنان غواړي چې په رسمیت وپېژندل شي نو دوی باید په خپله تګلاره کې اصلاحات راولي. زموږ په وړاندیزونو کې بشري حقونو ته درناوی، د خلکو آزادانه سفر، د غچ اخیستنې درول او له ترهګرۍ سره مبارزه شامل دي. له دې دوه ورځې وړاندې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر هم له طالبانو غوښتي وو چې د خپل حکومت جوړښت او کابینه پراخه کړي. سرګی لاروف ویلي ول د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو لپاره اوس وختي ده او په دې تړاو پریکړه له وخت وړاندې ده. دا د امریکا سره نږدې یو دریز ده چې مسکو او واشنگتن پرې یوه خوله ښکاري، خو اسلامي امارت بیا وایي په رسمیت پیژندل د افغانستان سربیره د ټولې نړۍ اړتیا ده او که دا تعامل ونه شي پایلې به د ټولو لپاره بدې وي. په رسمیت شناخته شدن دولت افغانستان تنها نیاز افغانستان نه، بلکې نیاز همه جامعه جهانی هست. افغانستان یک عضو جامعه جهانی هست و بودن تعاملات رسمی بین افغانستان و جامعه جهانی به سود هم است و نبودن تعاملات رسمی پیامدهای منفی برای همه دارد. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر دغه راز ویلي چې د 270 میلیون ډالرو په آزادولو کې امریکا مهمه ونډه درلوده او دوی به راتلونکي کې هم د افغانستان اقتصاد ته نورې نقدي پیسې هم پچکاري کړي تر څو عامو خلکو ته لا ډېرې پیسې ورسیږي. د بلینکن په وینا دوی په داسې لارو چارو هم کار کوي چې باید پیسې د طالبانو لاسته ورنه شي. په همدې حال کې کارپوهان ټینګار کوي چې امریکا او طالبان دې له مناسب او منلارو چارو کار واخلي. د طالبانو حکومت د په رسمیت پیژندلو لپاره تر اوسه د نړۍ او طالبانو ترمنځ یو څه واټن شته او هغه مشترک تعریف چې اړتیا یې ده تر اوسه نه دی رامنځته شوی. د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر څرګندونې او یو ځل بیا په خپلو شرطونو ټینګار هم د دې ښکارندوی کوي چې اړتیا شته چې یو مشترک تعریف رامنځته شي، ځکه سیمه هم تر اوسه په دې مکمل باور نه لري چې طالبان حکومت په رسمیت وپېژني او که نه. او د روسیې د بهرنیو چارو د وزیر وروستۍ څرګندونې ښه بېلګه وه. کارپوهان وایي د امریکا او طالبانو په تګلاره کې بدلون نه لیدل کېږي او لا هم د یو بل پر وړاندې په پخواني کلک دریز ولاړ دي چې زیات زیان عامو افغانانو ته رسیږي. اسلامي امارت د امریکا هغه ادعا رد کړه چې ګواکې د کابل پر هوایي ډګر برید کوونکي دوی آزاد کړی وو. بلال کریمی وایي د زندانیانو د خوشي کېدلو او پر کابل هوایي ډګر پیښې په لنډ وخت کې ترسره شوې او په وینا چې په دومره کم وخت کې د دا ډول برید پلانول اسانه نه دي. امریکایي استخباراتو تازه د هغه بریدګر انځور خپور کړی چې پر کابل هوایي ډګر یې برید وکړ او د امریکایي پوځیانو په ګډون یې نږدې 200 کسان وژل.
اسلامی امارات د امریکا هغه دا به منڅټو بلل چې ګواکې د کابل د تخلي ماموریت پر مهال پر کابل هوایي ډګر د شپریدګر د طالبانو لخوا د بګرام زندان تخزات شوی وو. د اسلامی امارات مناسیال ویند وای د اگست 28 نیټه بریدګر د دوی لخوا نه دی آزاد شوی او په وینا یې مخکې له هغې چې طالبان پر زندانونو واکمنان شي د داعش اړوند ټول زندانیان له زندانونو آزاد شوي وو. بلال کریمی وایي دوی بیا هم هڅې کړي چې له زندانونو تښتېدلي داعش بندیان یا ونیسي او یا یې هم له منځه یوسي. دا ده چې ګواکې د اګست په 28 په هوایي ډګر برید کوونکي له بګرام زندان څخه خوش شوی وو سمه نه ده. په دې اړه هیڅ ثبوت شتون نه لري. د بګرام زندان له ماتېدو او په هوایي ډګر برید ترمنځ د وخت موده ډېره کمه وه. ممکنه نه وه چې په دومره لږه موده کې له زندان څخه راخوشي شوی کس داسې لوی برید ترسره کړي. د امریکا د بهرنیو استخباراتو مسؤلینو د یکشنبې په ورځ د کابل پر هوایي ډګر د خونړۍ پیښې د بریدګر یا واکس خپور کړی او ویلي دي چې یاد بریدګر عبدالرحمن اللوګری نومېده او د داعش ډلې غړي توپې درلود. د امریکا استخباراتو دغه راپور چې نیویارک ټایمز خپور کړی پکې ویل شوي چې اللوګری وروسته له هغې د پروان ولایت له زندان څخه آزاد شوی و چې طالبانو کابل ونیوه. لوګری په 2018 کال کې د سی آی ای د معلوماتو پر اساس د هندي پوځیانو لخوا په نوې ډیلی کې نیول شوی و چې وروسته سی آی ای ته ورکړل شو چې ورپسې د بګرام په زندان کې زنداني شي. هغه د طالبانو لاسته د کابل له غورځېدو وروسته له زندان څخه آزاد شو. د کابل په هوایي ډګر کې د اګست 28 نیټه خونړۍ ځانمرګ برید ترسره شو چې په ترڅ کې د 14 امریکایي پوځیانو په ګډون څه باندې 130 افغانان وبجل شول او له 200 زیات ټپیان وو. اوس د امریکا استخباراتي ادارې وایي چې پر داعش ډلې له دې امله تمرکز زیات کړی چې پر امریکا د هوایي راتلونکو احتمالي بریدونو مخه ونیسي. کابل کې سلګونه کسانو د اسلامي امارت په ملاتړ او د نړیوالو فشارونو په غبرګون کې لاریون وکړ. لاریونوالو پر نړیوالو غږ وکړ چې د افغانانو کنګل کړي شتمنۍ آزاد او نوی حکومت په رسمیت وپیژني. لاریون کوونکو په خپلو شعارونو کې ګاونډیان او ځینې اسلامي هیوادونه وننګول چې د افغانانو غږ دی واوري. کابل کې سلګونه خلکو د چرته دی عرب، چرته دی ترکان او چرته دی زموږ ګاونډیان په شعار ورکولو سره ستر لاریون وکړ. لاریون کوونکو ویل دوی د اسلامي امارت ملاتړ کوي او نړیوال دی د افغانستان کنګل کړي شتمنۍ خوشي او د امارت حکومت دی په رسمیت وپیژني. دوی وایي اسلامي نړۍ دی خپل مسؤلیت وپیژني، د افغان ولس غوښتنې دی ومني او د روان بحران مخنیوی دی وکړي. هغه ټول ځوانان چې دغلته راټول شوي دي د دوی اساسي غوښتنه هم همدا ده چې افغانستان په رسمیت وپیژني او کنګل شوي پیسې آزاد کړي. بل خصوص بیا یادوري او تاکید کوم او آی سی یا اسلامي هیوادونه مسؤل دي چې افغانستان ته لاس ورکړي او له دغه بحران څخه وباسي. لرونکوونکي وایي هیڅ هیواد د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي او نړۍ د لقید او شرط پرته اسلامي امارت په رسمیت وپیژني. دوی وایي امریکا د نړۍ په تاریخ کې د لا زیاتې بدنامۍ څخه ځان وساتي او پر افغانستان د فشار راوړلو لاس واخلي او کنګل کړي شتمنۍ دي خوشي کړي. All Afghan people demand United States of America and other countries ټول افغانان امریکا او نور هیوادونو څخه غواړي چې زموږ پیسې خوشي کړي، ځکه دا پیسې د افغانانو حق دی او افغانان غواړي چې د دوی پیسې خوشي شي. لاریون کوونکو د یو پریکړه لیک په ویلو سره لاریون د امریکا سفارت مخې ته پای ته ورساوه. دوی وایي اسلامي هیوادونه او نړۍ دی د افغانستان په تړاو چوپ نه پاتې کیږي او افغانانو سره د مرستې وکړي. دوی له اسلامي امارت هم وغوښتل چې د نړۍ هغه غوښتنې ونه مني چې له اسلامي او افغاني ارزښتونو سره په ټکر کې وي. د سیمې هیوادونه دي دا درکړي چې افغانستان ته په وخت لاس نه ورکولو تاوان به ستاسو په شمول ټوله نړۍ جبران نشي کړلای. سلرم اسلامي هیوادونه او نړۍ دي د افغانستان په طرف بے طرف او خاموشه نه پاتې کیږي. دا نازوانی ده او هر ډول مرسته دې راوډانګي. لرون کوون کې د اسلامي امارت د پرسمیت نه پیژندلو په صورت کې د هر ډول راتلونکي ناورین مسؤل نړیوال غني چې باید وار لمخه خپل مسؤلیت ادا کړي. د افغانستان اسلامي امارت د پرسمیت پیژندلو او د غراز د افغانستان د کنګل شوی شتمنۍ د خلاصولو په تړاو دا څوم ځل چې په کابل کې عام ولس لاریون کوي. دوی وایي د افغانستان د اسلامي امارت ملاتړ کوي. د اسلامي همکارۍ او سازمان د غړو هیوادونو او لنړۍ غوړي چې هغوی هم د افغانستان اسلامي امارت سره تعامل وکړي او په رسمیت وپیژني. محمد کمال افغان، شمشاد تلویزیون، کابل.
دفاع وزارت وایي د سرحدونو ساتنه کوي او چاته به اجازه ورنکړي چې افغان خاوره لاندې کړي. د دفاع سرپرست وزیر په کندهار کې پوله ساتي ځواکونه ستایلي او ځایي مسولینو ته یې جدي سپارښتنې کړي. پوځي مسولینو وروسته له هغې پوله ساتي ځواکونه ستایي چې پر ډیورنډ کرښه یې د پاکستاني ځواکونو وروستیو تحرکاتو ته توند غبرګون وښود. د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوی محمد یعقوب مجاهد کندهار ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې د 215 البدر قلو اردو له قومندان او مسولینو سره په لیدنه کې د اسلامي امارت د پولیساتو ځواکونو سرښندنې ستایلې دي. د ملي دفاع وزارت وایي په سرحدي سیمو کې قاطی دي او هیڅ چاته به د ارغل اجازه ورنه کړي. د ملي دفاع وزارت سرپرست البدر قلو اردو څخه د لیدنې په ترڅ کې د 215 البدر قلو اردو د فعالیتونو او د هیواد د پولو د ساتنې په برخه کې د اسلامي امارت د وسلوال پوځ سرښندنې وستایلې او اړوندو چارواکو ته یې لازمي لارښوونې وکړي. د ډیورنډ فرضي کرښې په اردو کې د پاکستاني ځواکونو وروستیو تحرکات ته د امارت ځواکونو تند غبرګون ښودلی او د افغان خاورې لاندې کولو اجازه یې نه ده ورکړې. پخوانی پوځیان وایي ګاونډیان ته اوس دا ثابته شوه چې د افغانستان خاورې ته وړاندې راتګ په زیان تمامیږي او ډیورنډ کرښه هیچ چاته د منلو نه ده. افغانستان یک کشور بی سر و سایب نیست. نشانده این دی از این است که فرزندان شجاع و صدیق این مرز و بوم از خاک خود دفاع میکنن. نشانده این دی از این است که دیگه خط دیورند برای مردم افغانستان قابل قبول هم در گذشته نبوده. این خط تعمیلی اکنون هم مورد قبول مردم افغانستان نیست. ځینو نور بیا په دې باور دي چې پاکستان غواړي په ډیورنډ فرضي کرښه د اغزن تار لګولو چارې چې نوي سلنه د تیر حکومت پر مهال سرته رسیدلې پاتې برخه هم بشپړه کړي خو دا چاره به یاد هیواد سره د اسلامي امارت اړیکې ترنګلې کړي. مثال داعش را روان دی، پاکستان نه غواړي چې دغه کرښې له خپله لاسه ورکړي. زما په نظر باندې پاکستان حتما داعش د دې لارې نه افغانستان ته راوړي تر څو چې موږ پخپله مجبور سو چې دا دیوال په کشکو، لکه چې د تیر حکومت اشرف غنی مجبور سو چې دوی ته اجازه ورکړه چې تاسو د خپل سرحدات وتړئ تر څو افغانستان آرام سي. اما بدبختانه د دې په ځای بدن چې آرام سي نور هم مشکلات را زیات سو. وروستۍ دوه اونۍ کې پاکستاني ځواکونو په ننګرهار، نیمروز او کندهار ولایتونو کې پر ډیورنډ فرضي کرښه د اغزن تار غځولو او پوستو جوړولو هڅې وکړې چې د اسلامي امارت ځواکونو له سخت غبرګون سره مخ شول او اغزن سیم او کټاري ترې له ځان سره راوړې. روسیا غواړي د کابل مکریانو د بیا رغونې او تنظیم چارې پیل کړي. روسی پلاوینن په یو غونډه کې د مکریانو اړوند شته ستونزو د حل ډاډ ورکړی. د مکریانو د تدویر ساتنې او تنظیم شرکت مسؤلینو ویجاړ شوي سړکونه او د مرکز ګرمۍ نه فعالیت هغه ستونزې یادې کړي چې دوی ورسره لاسو ګریوان دي. له شاوخوا درې لسیزو وروسته روسیا په کابل کې د مکرویانونو د بیرغونې او تنظیم چارې پیلول غواړي. په همدې موخه نن په یو خبري کانفرانس کې د مکرویانونو د ساتنې او تنظیم شرکت مسؤلینو افغانستان کې د روسیې استازو ته د مکرویانونو د شته ستونزو په تړاو معلومات ورکړل. مسؤلین وایي د مکرویانونو د بیرغونې او تنظیم لپاره ماستر پلان جوړوي او د عملي کېدو لپاره به یې روسیې استازو ته وسپاري. ماستر پلان د افغانستان د تیرو 40 کلونو په جریان کې دلته هم ارشیف ته زیان رسېدلی دی، ام خلکو قصد نغه ته صدمه رسولې ده، ځینو اسناد ورکړي دي یا ځینې د جنګول عمل سوځېدلې دي. موږ د مکرو راینونو د ماستر پلان په حقله ټول زیرفتو ادارو ته، ښاروالۍ ته، ښارسازۍ وزارت ته، قادستر نورو زیرفتو ادارو ته دا موضوع شریک کړی دی چې زموږ پلان تفصیلي ماستر پلان او انکشافي پلان چې دغه پروژو کوم دی هغه موږ ته عمر په مکرو یانونو کې لویه ستونزه په ژمي کې د مرکز ګرمۍ نه فعالیت بولي او زیاتوي چې سږکال د سون توکو لپاره 200 میلیون افغانیو ته اړتیا لري چې دوی د پوره کولو وس نه لري. بیا موږ هم د خپل کوشش او هڅه ونه سپمول د نورو زیرکتو ادارو او همکار ادارو سره مو موضوع شریک کړل چې دلته زموږ د ولس یو لوی کتنه په مکرایلونو کې اوسېږي. کچېری تاسو یا په بلایوازه همکاري وکړي د دې ادارې سره تر څو موږ مرکز ګرمي فعال کړو او شرکت دومره توانایی نه لري چې په خپل پیسو باندې دغه د سپن توکي رانیسي او مرکز ګرمي پرې فعال کړي. د مکرویانونو د شورا مسؤلین هم د مرکز ګرمۍ ستونزې مني او وایي تیرو کلونو کې به د مکرویانونو اوسیدونکو د هرې میاشتې په پای کې د مرکز ګرمۍ لګښتونو پیسې تاویلولې، خو له تیرو دوو کلونو راهیسې دغه پیسې د میاشتې په سر کې غوښتل کیږي. ولی امسال خواسته که از مردم مکرویانا داشتن که باید شما 200 میلیون پیش پرداخت کنه، در حالی که ما قبلا سه
هر وقتی که مرکزگرمی فعال می شد باز در ختم مرکزگرمی ما پول دولت می پرداختیم، ولی با تاسف امسال از ما 200 میلیون نخواستن، در حالی که خود نمی تصدی 450 میلیون یا بالاتر از او سر مردم از بابت مقروضیت مرکزگرمی داره، اینا پول خود جمع کردن نمی تانن. د کابل مکرویانونو د جوړونې لومړنی کارونه په 1940 کال کې د روسیې هیواد له لوري پایل او په 2 کلونو کې بشپړ شول، چې ډیری اپارتمانونه یې د هماغه وخت دولتي مامورینو، پیلوټانو، پوځي افسرانو، ملکی مامورینو ته ورکړل. خو تیرو جګړو نږدې هر بلاک زیانمن کړی او بیارغونې ته اړتیا لري. د بغلان د درېمې لیوا له روزنیز مرکز څخه 1500 سرتیري فارغ شول. بغلان کې د درېمې پلې لیوا له روزنیز مرکز نه د لومړي ځل لپاره 1500 سرتیري له 15 ورځې پوځي واقعیتي زده کړو وروسته فارغ شول. د بغلان چارواکو ویل د ځواکونو د روزنې لړۍ به په دغه ولایت کې دوامداره وي او زیاته کړه چې تازه فارغ شوي سرتیري به ژر خپلو دندو ته ولیږي. فارغ شوو سرتیرو بیا خلکو ته ډاډ ورکړی چې د سر په بیه به یې له سرو مال نه ساتنه وکړي. له کندوز وروسته په بغلان کې د اسلامي اردو له روزنیز مرکز څخه شاوخوا 1500 سرتیري په نظامي او عقیدتي برخو کې فارغ شول. دغه شمیر سرتیرو 1500 ورځې په بیلابیلو برخو کې زده کړې کړي او له فراغت وروسته به د بغلان سربیره په ګاونډیو ولایتونو کې په دندو وګمارل شي. چارواکي وایي د دې سرتیرو په فراغت سره به په بغلان کې امنیت لا ډاډمن او له خلکو سره به د سرتیرو چلند ښه شي. مسولین وایي غواړي چې ځواکونه لا مسلکي او د اسلامي روحیې سربیره په هیوادنۍ روحیه وروزي چې دا لړۍ به دوامداره وي. مجاهدین فارغ سول او چې کوم ځای کې د بغلان ولایت د ټولو ولسوالیو الحمدلله د ټولو ولسوالیو نه دلته دغه مجاهدین په دغه 1500 نفرو کې موجود دي، او چې د وطن او خصوصا د بغلان ولایت هر کونج او کنار هرې ولسوالۍ ته ضرورت شي نو ان شاء الله دوی تیار آماده دي چې د دین اسلام او د وطن او د ملت خدمت وکړي. اوس دلته دوی له ولس سره مخامخ دي، نو هغه تکتیکونه چې د ولس د وسایني او د یو اردو د منظمه کېدو د قوت او د پیاوړتوب د لپاره کار کوي، هغه تکتیکونه الحمدلله دوی فی الحال زده کړل او دغه زده کړې لا دوام لري. الحمدلله په داسې عقیده باندې په داسې فکر باندې روزل شوي دي چې ان شاء الله چې دا عقیده او دغه سوچ دغه فکر چې د دوی سره دی او دوی برداشت کړی دی دا به د دین او د ملت د دفاع لپاره کاروي، او په دغه نیت به ان شاء الله دوی دغه ډاډ مشترک کړي او دغه ډاډ به ملت ته هم ورکړي ان شاء الله العزیز. بغلان کې د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس او د دویمې پلې لیوا قومندان مولوی شاکر وایي فارغ شوي سرتیري د هیواد او خلکو امنیت ساتلو ته ژمن دي او په هر ډول شرایطو کې به دې ولایت کې د ولسونو امنیت خوندي وساتي او د ټولو ورانکارو کړنو مخه به ونیسي. خپلو خلکو او ولسونو ته مې دا پیغام ده چې ان شاء الله مونږ کته نور هم ان شاء الله فارغیږو، ان شاء الله نور به تاسو ته کوم ستونزه نه وي، ان شاء الله امنیتي تدابیر به مونږ دین هم محکم نیسو، ان شاء الله مونږ به په صحیح طریقه سره تاسو خدمت کوو. پیام من به عنوان یک سرباز اردو اسلامی افغانستان برای تمام ملت افغانستان این است که این نظام اسلامی که با نصرت الهی، با خون شهدا، با عشق یتیما، با دعای مظلومان با دست آمده است، تحت هر نوع شرایط تا آخری رم قیاد خود از آن دفاع خواهم نمود. منگا در بغلان غیور ملت دغه پیغام دی، منگا هر قربان هر قسم قربانی تولالی است و منگا در خپل مشران و بلنده غشی است و چه هر خواهت هم گزاره منگا همه خواهت آمده است. د بغلان درېم لیوال روزنیز مرکز څخه فارغ شوی سرتیری هغه هیوادونو ته چې د افغانستان په چارو کې د لاسوهنې هڅه کوي خبرداري ورکړ. که غواړي د امریکا او روسیې په برخلیک اخته شي خپل لاسوهنو ته دوام ورکړي. امت مسلمه سارا مسلمانانو ته میروی پیغام کون چې امارت اسلامي کو خلافت امارت اسلامي ته سرکشه نو اجو امارت اسلامي نانی اکٹھار ہو جوں آتی مہارت اسلامی تھاری خدمت میں سارا نڑے کا کفر یہود نسوارا تھا میرو یہ پیغام دین اسلام نہ قبول اجو امارت اسلامی تھاری خدمت میں اگر کون چ افغانستان تو حملہ کرن کو ارادہ دھرائی نو ان تبھی ان کو آخر انجام بھی اے رقم ہاگو لکا عرس کو تھی امریکہ کو بز افغانستان اسلامی امارت اردو سیز بزم بز بردہ میکائی شاہی تعلیم اتک
شمدی بیز حاضرز بتون مسلمانلر خدمت ایتیجه چین حاضرز مسئولین بیا خلکو ته ډاډ ورکوي چې غواړي لپخوا هم مجهزه او غختلی اسلامي اردو جوړ کړي. د دغه پوز د جوړولو لپاره د اسلامي امارت ځانګړي سرتیری غوړه کیږي او بیا ورته ځانګړي روزنه ورکړل کیږي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، بغلان. د پکتیا د احمد خیل ولسوالۍ مسئولین وایي د امنیت قومندانۍ او د ملي اردو کنډک ټول نظامي وسایط او وسلې خوندي ساتلې دي. مسئولین وایي د ولسوالۍ د سقوط پر مهال حکومتي مسئولینو د لیست له مخې ټول وسایط او وسلې دوی ته وسپارلې او تر اوسه په خوندي ډول ساتل کیږي. احمد خیل ولسوالۍ ته پخوانی ملکی مامورین بیرته راغوښتل شوي دي. ادارې فعال دي او خلک د خپلو ستونزو د هواري لپاره ورته مراجعه کوي. د پکتیا احمد خیل ولسوالۍ کې د امنیه قومندانۍ او د ملي اردو کنډک ټول نظامی وسایط او وسلې ساتل شوي او د سکوت پر مهال یې د چور او تالان مخنیوی شوی. د استخباراتو مدیر عابد سنگین وایي چې حکومتي مسؤلینو د سکوت پر مهال ټول وسایط او وسلې دوی ته د لیست له مخې وسپارلې او تر اوسه په خوندي ډول ساتل کیږي. حکومت کسو نه ولور چې د ولسوالۍ ته مونږ روغلو د هغه نه وروسته مونږ دوی رسخات کړل او سامان اصلحه او نور مسبه چې موټر د ټول مونږ ته وسپارل. یعنی دغ ځینه کوم سامان بل پله نه دی نقل شوی. د احمد خیل ولسوال صادق عمر وایي چې د امنیه قومندانۍ له وسایطو او وسلو اړوند کسان استفاده کوي او د اردو وسایط او وسلې به د کنډک اړوند کسانو ته چې لا نه دي ځای پر ځای شوي وسپارل شي. دلته بار چې دی دا د امریکایانو بیز و خو اردو والا ورکې اوسېدل تر اوسه پورې مونږ ته کنډک نه دی روغلی. خو مونږ غوښتنه کړې هغه نو لنډ ورځو کې به انشاءالله هغه مونږ کنډک مونږ ته روستوي او مسؤلینو روغلي وو مونږ سره یې خبره وکړه نو لنډ ورځو کې انشاءالله احمد خیل ولسوالۍ ته ټول ملکی مامورین راغوښتل شوي. ادارې فعال دي او خلک ورته د خپلو ستونزو د هواري لپاره مراجعه کوي. احمد خیل ولسوالۍ د مجاهدینو لاس کې لوېدلې ده. د هغې نه وروسته تقریبا د څلوېښتو نه تر پنځوسو پورې فیصلې چې موږ سره هلته په سفت عرایس کې ام موجود دغه حل شوی دی. مسولین وایي چې احمد خیل ولسوالۍ کې هیڅ ډول امنیتی پیښې نشته. د جنایي پیښو کچه هم خورا راټیټه شوې او دوی د عامه نظم ساتلو لپاره له شته امکاناتو ګټه پورته کوي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا، احمد خیل ولسوالۍ. د برېښنا شرکت مسولینو د ازبکستان او تاجکستان د برېښنا برخې چارواکو سره دوه لوی تړونونه لاسلیک کړي دي. د برېښنا شرکت ویاند وایي یا تړونونه د برېښنا شرکت چارواکو ازبکستان ته د خپل سفر پر مهال لاسلیک کړي دي. د دغو قراردادونو له مخې به ازبکستان او تاجکستان افغانستان ته د نوي میلادي کال تر پایه برېښنا ورکوي او افغانستان به ازبکستان ته سل میلیونه ډالر او تاجکستان ته نهه شپېته میلیونه ډالر تادیه کوي. د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلینو ازبکستان ته د خپل سفر پر مهال د ازبکستان او تاجکستان برېښنا مسؤلینو سره دوه جلا تړونونه لاسلیک کړي دي. د افغانستان برېښنا شرکت رهبری یو سفر درلود ازبکستان هیواد ته چې په ترڅ کې دوه مهم تړونونه لاسلیک سول چې یو د ازبکستان هیواد د برېښنا له مسؤلینو سره او بل په دغه هیواد کې د تاجکستان د برېښنا له مسؤلینو سره یو تړون و د وارداتي برېښنا په برخه کې چې لاسلیک سول. دا برېښنا چې د اړتیا وړ ګڼل کیږي افغانستان به یې په بدل کې 1.8 میلیونه ډالر تادیه کوي. د دغه تړونونو د مخې به دوی موږ ته د 2022 کال تر پایه پورې برېښنا راکوي. اوس تاجکستان هیواد به موږ ته 1.15 میلیارد کیلووات پر ساعت باندې انرژي راکوي چې موږ به دوی ته د دې په مقابل کې 9.8 میلیونه ډالر پیسې ورکوو. او همداراز ازبکستان هیواد به موږ ته 2 میلیارد کیلووات پر ساعت انرژي راکوي چې موږ به دوی ته حدودا 100 میلیونه ډالر د تادیه ورکوو او پیسې ورکوو. د افغانستان برېښنا شرکت وایي له دغو تړونونو سربیره ازبک او تاجک چارواکو سره د ګډو اقتصادي پروژو په تړاو هم خبرې شوې دي. د اسلامي امارت واکمنېدو سره تاجکستان له افغانستان سره خپلې ډیپلوماټیکې او سیاسي اړیکې پرې کړي او تر اوسه یې کابل کې سفارت بیرته نه دی پرانیستی. کابل سره د دوشنبه اړیکو ترنګلتیا داسې اندېښنې پیدا کړې چې ګواکې یاد هیواد به د برېښنا په برخه کې شته تړون بیا تمدید نه کړي. خو تازه تر یو بل کال د برېښنا تامین ډاډ رامنځته شو.
د ننګرهار امنیه قومندانۍ لسګونه کسان د بیلابیلو جرمونو په تړاو نیولی او ګڼو یې په خپلو جرمونو اعتراف کړی. تیره ورځ د ننګرهار امنیه قومندانۍ مسؤلینو رسنیو ته نیول شوي کسانو ښودل چې ډېرې د قتل په تور راوړل شوي دي. یاد کسان چې شمیر یې کابو 200 ته رسیږي په تیره یوه میاشت کې په جلال آباد ښار ولسوالیو کې نیول شوي دي. دا په ننګرهار کې د بیلابیلو جرمونو په تړاو هغنیول شوی یو 34 نوي کسان دي چې په تیره یوه میاشت کې د ننګرهار امنیه قومندانۍ له لوري نیول شوی دي. په نیول شوو کسانو کې یو شمیر د قتلونو په تور هم نیول شوی دي او په خپلو جرمونو اعتراف هم کړی دي. یاد کسان د یو رسنیز کانفرنس په ترڅ کې چې د ننګرهار امنیه قومندانۍ په مقام کې نیول شوی وو د رسنیو په وړاندې راښکاره کړل. په نیول شوو کسانو کې 115 شپېته د جنایي جرمونو په تړاو نیول شوی چې اوس په امنیه قومندانۍ کې تر نظارت لاندې دي. مسؤلین وایي دغه کسان چې د وسلوالو فعالیت نو قتلونو سړی تختونی او نورو جرمونو په تړاو نیول شوی لای اړوند د سیوی تر سیډنو لاندې دی او لبشپړېدو وروسته به عدلی او قضایي ارګانونو ته ور وپیژندل شي. جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې مدیریت تعداد یو 35 پېټه تنه په مختلفو جرایمو کې نیولې په یاد کې یش په وشتنه د قتل په ځای کې دي. دوام په تعداد یو تن احتساب شي او درېم 50 وشتنه د غلا په تور ولستانه د فریبکاری په توګه نیول دي. د 50 د اخلاقي فساد او نور جرایمو کې نیول شوی دي. مسولین همدارنګ وایي چې د یاد ولایت په خار او لسوالیو کې د ټولو جرمونو پر ضد پولیسو فعالیتونه چټک کړي دي. په خبره هیڅ چاته به اجازه ورنکړي چې دغه ولایت د خلکو فکری او فزیکی امنیت وګواخي. مسولین همدارنګ وایي یو شمیر کسانو سره ولس مله بیلابیلې وسلې هم نیولې دي چې غوښتلې په جرایمو کې ترې ګټه پورته کړي. مرستیال امنیه کمانډان زیتوی ګڼ نور کسان هم نیولې چې د جرمونو تورونه پر پوری دی او د ثابتولو وروسته به رسنیو ته وخایي. په دې تړاو خو دا ما کسان تاسو ته مشخص کړل چ هغه ډیر مزیر کسان وو. کنه هغه سیدا سي چې څوک په شک کې نیول سوي دي داغه چې دا تقریبا د 300 اوري چې هغه دوسیه د کار لاندې دي. په ننګرهار کې په دې وروستیو کې د هر ډول جرمونو په وړاندې د اسلامي امارت د مسولینو د بیلابیلو ارګانونو له لورې هغه کسان نیول کیږي چې د ننګرهار امنیت ګواښي. له دې وړاندې د ننګرهار د استخباراتو له لورې هم زیات شمیر کسان نیول شوي وو چې رسنیو ته یې ښودلي وو. سهارګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. د فراه ولایت د بالابلوک ولسوالۍ اوسیدونکي وایي وچکالۍ پر کرهڼې او مالدارۍ منفي اغېز کړی او لوی زیان سره مخ کیدونکي دي. دوی وایي د ځمکې لاندې اوبو کچه د پخوا په پرتله څو برابره ټیټه شوې او د اوبو نشتون له امله باغونه او نورې کروندې وچې شوې دي. د فراه ځایي مسولین هم مني چې د وچکالۍ له امله کروندګر له ستونزو سره مخ دي او په وینا یې هڅه کوي چې د بخش آباد بند ورغوي. فراه چې د کښت، کرنې او مالدارۍ لپاره پراخې هوارې ځمکې لري، وروستیو څو کلونو کې د وچکالۍ له امله کروندګر او کوچیان له ستونزو سره مخ شوي دي. د بالابلوک ولسوالۍ د ګراني کلي کروندګر وایي د ځمکې لاندې اوبه ټیټې شوې د وچکالۍ او اوبو کمښت له امله له ګڼو ستونزو سره مخ شوي دي. خو درختې او باغونه خو تاسې وینئ چې درختو ته اوس خلک درېدلي دي چې درختې ریبي، درختې وچې دي، باغونه خراب شوي دي، وچ دي، اوبه نشته. نو دا اول تاثیر دغه دی. کښتونه تر اوسه نه دي شوي. زموږ کښتونه ما چې اوس وخت لاندې شوي وای اوس کومه دی کښت هم نه کېږي. دوی وایي د دولت د نه پاملرنې له امله هر کال د فرارود زرګونه متره مکعب اوبه په وړیا ډول ګاونډي هېوادیې رانته ځي. کروندګر له اسلامي اماراته غواړي چې د بخش آباد بند کار پیلېدو او جوړېدو په اړه اقدام وکړي. بېخي یعنی هېڅ نشته، دغه اوس وچکالي ده، اوبه نشته، د دغه چشانګو د اوبو سره د اوس خلک ګرده په تکلیف دي. اوري چې معنا چې هر څه کوي جر تر جره دې جوړ کړي چې معنا موږ ډېر ضرورت ورته لرو او اوبو ته وچکالي ده، بارانونه نشته، چې هر څه جر جوړ شي موږ په خوشحالي. دوی وایي که چېر د بخش آباد بند وتړل شي کولای شي د هېواد نورو ولایتونو ته هم په پراخ پیمانه کرنیز محصولات صادر کړي. د فراه د اطلاعاتو فرهنګ ریاست چارواکي وایي له دغه بند څخه د اسلامي امارات پلاوی هم لیدنه کړې او شاید ډېر ژر یې چارې بیرته پیل کړي. د بخش آباد بند د فراه لپاره ډېر مهم دی او ډېر استراتیژیک لوی بند دی. د یوازې د فراه لپاره نه، بلکې د ټول افغانستان لپاره د فراه بخش آباد بند نفع رسیږي ټول افغانستان ته، ځکه فراه یو زراعتي ولایت دی. که دغه بند فراه ته جوړ شي نو د فراه ولایت په څنګ کې به نور ولایتونه هم شتمن سي، دغه برق یا اوبو څخه برخمن سي. فراه ولایت خلک د فقر او مسکنت سره مخ دي، هیڅ اوبه نشته. چیرې دغه بند ونه رغول شي د فراه خلک دې ته مجبوریږي چې د دې ولایت څخه
په کډه کې بل ولایت ته بجی. بخش آباد بند چې مخکنی حکومت کې د جوړېدو چارې پیل شوې وې، د فراه لپاره ځکه مهم بلل کېږي چې زرګونه هکتاره شاړې ځمکې خړوبوي او هم به زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شي. د فراه رود اوبه اوس د بند نه جوړېدو له امله په وړیا ډول ګاونډي هیواد ایران ته ځي، خو خپل د فراه اوسېدونکي د کرنې لپاره د اوبو له کمښت سره مخ دي. صرافالدین کاکړ، شمشاد نیوز، فراه. مزار شریف کې د افغان ترک خونځیو مسولینو ویلي پلان لري چې روان زیږدیز کال لسګون افغان ځوانان د زده کړو لپاره ترکیې ته ولیږي. دوی دغه څرګندونې په بلخ کې د افغان ترک لیسې څخه د څلور اویا زده کوونکو د فراغت غونډه کې وکړي. د بلخ د پوهنې رئیس هم په تعلیمي برخه کې د ترکیې هیواد همکارۍ ستاینه وکړه او زیاته کړه چې بلخ کې له لومړي تر دولسم ټولګي پورې خونځي ته د نجونو او هلکانو پر مخ پرانیستي دي. د ترکیې هیواد د معارف بنسټ ته د افغان ترک ښوونځیو تر سپارلو وروسته دا درېیمه دوره ده چې په مزار شریف ښار کې له دغه ښوونځي څخه څلور اویا تنه د فراغت سندونه ترلاسه کوي. بلخ کې د افغان ترک ښوونځیو مسؤلینو پریکړه کړې چې په روان 2022 کال کې به هم لسګونه افغان ځوانان د زده کړو لپاره ترکیې ته واستوي. دوی وایي چې وړاندې تر دې هم 1500 افغانان د زده کړو په موخه ترکیې ته لیږلي دي. در تمام مکاتب های معارف افغان ترک بالاتر از 500 شاگرد ما در بورسیه های ترکیه معرفی کردیم، به تعداد 74 تن که از این مکتب پسرانه و به تعداد 27 تن از مکاتب دخترانه و به تعداد دیگر مکاتب هایی که ما در ولایت کابل و مزار ولایت کابل، هرات، جلال آباد، قندهار داریم، از اونجا که فارغ شدن انشاءالله ما کوشش میکنیم که بیشتری نشانه و کشور و ترکیه اعزام بکنیم. ورته مهال مزار شریف کې له افغان ترک ښوونځي څخه فارغ شوي زده کوونکي وایي چې اسلامي امارات باید د پوهنتونونو دروازې د زده کړو پر مخ پرانیزي. خاطر که دیم سال ما فارغ میشیم و انشالله امید داریم که سال بعد به پانتون ما شامل شیم و انشالله ما امید داریم از امارت اسلامی افغانستان که پانتونای ما را سر وقتش بر سال بعدی آغاز نماییم تا ما بتوانیم در سر وقت درست خش را آغاز نماییم. به خاطر که ما امتحان کنکور دادیم، بعد از اون ما رایابی ما به تمام پانتونا می باشند و باید امارت اسلامی تمام خواسته هایی که ما داریم برآورده بسازند و تمام درهای پانتونا را باز نگه دارند. د بلخ د پوهنې رئیس هم په تعلیمي برخه کې د ترکیې هیواد همکاري ستاینه کوي او زیاتوي چې بلخ کې له لومړي تر دولسم ټولګي پورې ښوونځي د نجونو او هلکانو پر مخ پرانیستي دي. په در ولایت بلخ از اول سر تا به آخر مکاتب بند نشد، نو انشاءالله در آینده کوشش داریم که در سال آینده مشکل تعلیم زنان مکمل به سطح افغانستان حل شوه. انشاءالله امیدواری خیلی زیاد است و به سطح وزارت کار سرش انشاءالله روان است. افغان ترک ښوونځي په افغانستان کې د زده کړو له لوړ کیفیت څخه برخمن تعلیمي مرکزونه دي چې د ترکیې هیواد په مستقیم مالی ملاتړ فعالیت کوي. هر کال د دغو ښوونځیو یوه برخه زده کوونکي د زده کړو په موخه ترکیې ته هم لیږل کیږي. جاوید واک، شمشاد نیوز، بلخ. د زابل ولایت د پوهنې ریاست مسؤلین ښوونځیو ته د ودانیو غوښتنه کوي. د زابل چارواکو دغه غوښتنه د یونیسف ادارې له لورې د 50 ښوونځیو زرګونو زده کوونکو ته د څښاک د پاک اوبو د برابرولو په موخه د یوې جوړې شوې غونډې پر مهال وکړي. د یونیسف ادارې مسؤلین وایي د کابو 8 میلیون افغانیو په ارزښت په ښوونځیو کې څاګانې کیندلې او تر څنګ ورته د سولر سیستم هم برابر کړی دی. د یونیسف ادارې له لورې د زابل په مرکز کلات کې د 50 ښوونځیو زرګونو زده کوونکو لپاره د څښاک د پاکو اوبو اسانتیا برابره شوه. په یاد ولایت کې د یونیسف ادارې اړوند شو موسسې چې د یادې پروژې د عملي کولو چارې پر غاړه لري وایي زده کوونکو ته پاکو اوبو د برابرولو پر پروژې 8 میلیون افغانۍ لګښت راغلی. په 50 رسمي ښوونځیو کې مو د سولر سیستم فعاله کوي. د شاګردانو د څښاک او د لاس پرېولو د اوبو په خاطر باندې مو د هغوی لپاره د برمی وهلې سولر او سمرسیبل مرتبه آماده. د یادې پروژې د پرانیستې پر مهال د زابل د پوهنې رئیس مولوی محمد عثمان د هغو ښوونځیو لپاره یې د ودانیو د جوړولو غوښتنه وکړه چې دا مهال یې زده کوونکي له سرپنا پرته درس لولي. په آینده کې همدا غوښتنه د سلا توجه راته وسي او لازم موږ هغه د پوهنې په بهیر کې
تعمیراتو ته توجه وکړي، زموږ د نورو پروژو ته توجه وکړي، او زموږ نورو مکاتبو کې صفات دي په غو کې سولر سیستم راته پاتې. په همدې حال کې د ښوونځیو مسؤلین هم زده کوونکو ته د پاک اوبو د برابرولو په اړه خوښي ښیي او وایي چې په دې سره به زده کوونکو کې د هغو ناروغیو کچه راټیټه شي چې د ناپاک اوبو له امله ورسره مخ وو. د همکاري موسې یونیسف ادارې د شاو موسې په همکاري باندې دغه برمې راته وویلې، نو موږ په دې باندې خوشحاله یو او موږ به په روزبره ژوند کې استفاده. زابل کې دغو زرګونو زده کوونکو ته پر داسې مهال د پاکو اوبو زمینه برابرېږي چې د دغه ولایت زرګونه نور زده کوونکي د ښوونځیو ودانۍ نه لري او له سرپره پرته تر شنه اسمان لاندې زده کړې کوي. اوس هم څو لنډ خبرونه. لزګونه کسانو یو ځل بیا کابل کې د اسلامي امارات په ملاتړ او د افغانستان د کنګل شوی شتمنۍ د خوشی کولو په موخه لاریون وکړ. لاریون کوونکو له ټولو اسلامي هیوادونو، امریکا او نړیوالې ټولنې وغوښتل چې اسلامي امارات په رسمیت وپیژني او د افغانستان کنګل کړي شتمنۍ دي خوشی کړي. لاریون وال وایي د نظام په رسمیت پیژندل، د ولس په رسمیت پیژندل او هوسا کېدل دي او باید امریکا او ملګري د اسلامي امارات حکومت په رسمیت وپیژني. لاریون کوونکو د نړۍ له ټولو هیوادونو وغوښتل چې د افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه ونه کړي او اسلامي نړۍ د افغانستان سره مرستې او همکاري وکړي. د ملي دفاع وزارت ویان وایي چې د اصل زره کسیزي اردو د جوړېدو 84 مخته تللی دي. دغه وزارت ویان عنایت الله خوارزمي رسنیو ته ویلي چې د اصل زره کسیزي د ملي اردو د جوړېدو کارونه روان دي او په نوې اردو کې لومړیتوب د اسلامي امارات ځواکونو ته ورکول کیږي. نوموړي زیاته کړې چې نوملیکنه روانه ده او تر دې دمه د ملي اردو د ایجاد 84 کارونه مخته تللي چې ډېر ژر به بشپړ شي. خوارزمي ویلي دي چې د ملي دفاع وزارت د اردو تشکیل لپاره تازه یو شل کسیزه کمیټه ګمارلې ده او دغه کمیټه د تشکیلات وړوند وروسته تصمیم نیسي. امریکایي رسنیو دغه داعش بریدګر تصویر خپور کړی چې د تیرې اگست میاشتې د تخلیې پر مهال په کابل هوایي ډګر کې ځانمرګې برید کړی دی. د دغه ځانمرګې نوم عبدالرحمن الګوري ښودل شوی چې د جمهوریت له پرزیدو پر مهال د بګرام له زندان آزاد شوی و. نیویارک ټایمز ورسپاړې دغه اگست په تړاو نور جزئیات نه دي ورکړي. د اگست میاشتې په 26مه د کابل هوایي ډګر ختیځې دروازې کې ځانمرګې برید کې 14 امریکایي سرتیري او نږدې 200 افغانان وژل شول. د اسلامي امارات امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت په کابل او یشمیر خارونو کې خلکو ته تازه سپارښتنه کړې دي. په ټولنیزو رسنیو کې خبرو شو ویډیوګانو کې ښکاري چې د یاد وزارت کارګون کې موټر چلون کو او سپرلیو ته ځنې لارښوونه کوي. په موټرو کې د موسیقي نه اوریدل، مخکې سیټ کې د خزینه و نه کېنول، د خزو حجاب، له محرم پرته د خزینه سپرلی نه لیږدول او نورې سپارښتنې شامل دي. یو شمیر ښځې بیا له دې عمله نیوکه کوي چې ګینې تازه سپارښتنو د دوی ژوند ځکه سخت کړی چې ګڼ شمېر ښځې محرم نه لري. عدلی وزارت کابل کې د 28 خارګوټو له ډلې د 15 د اسنادو ارزونه پیل کړې ده. عدلی وزارت د ځمکو او خار جوړونې وزارت سره په همغږۍ له تیر یوې نیمې میاشتې راهیسې د دغه خارګوټو ارزونه پیل کړې ده. د معلوماتو له مخې دغه خارګوټي د کابل په 15مې، 16مې، 8مې، 10مې، 12مې او 18مې ناحیو او دغه راز په بګرامیو، د سبز، پغمان او شکردرې ولسوالیو کې دي. اړوند ارګانونه وایي که ورته ثابته شي چې دغه خارګوټي په دولتي او عام المنفعه سیمو کې او دغه راز له خلکو غصب شوي وي، قانوني چلند به ورسره وشي. دا لا معلومه نه ده چې د کومو خارګوټو اسناد د ارزونې لاندې دي. او یو ډله هغه کسان له غره لویدلي او مړه شوي چې غوښتلې د ننګرهار ولایت په چیراګام ولسوالۍ له لارې کوزي پښتونخوا ته واوړي. دغه کسان د سپینغار تنګي په سیمه کې د واورې ښویېدو له امله له غره لویدلي چې تر دې دمه یې د 2 جسدونه موندل شوي دي. د سیمې خلکو ویلي یو جسد پیژندل شوی او قانوني اسناد هم ورسره دي، خو د دویم کس جسد چې هیڅ اسناد ورسره نشته اوس هم په سیمه کې د خلکو سره دی او په دې تمه دي چې ګوندې د کورنۍ غړي به یې عمومي. ګڼ نور کسان هم په دغه پیښه کې لا درک شوي چې لا یې د مړه او ژوندي درک نشته، خو د لټون هڅې روانې دي. او دا هم د سپورت له ډګر څو مهم خبرونه. شتخان په 2020 کال کې شلوریز لوب کې غره توپ چون کې وو.
راشد پتیر 2023 میلادي کال کې ټولې 350 لوبي تر سره کړې چې د بلهر لوبغاړي زیاتی 50 لوبغاړي وسوځول. له راشد خان وروسته په دویم ځای کې بیا د بنگلاديش کرکټ میر لوبډلې 30 توپ چونکه مستفیزور رحمان ځای لري چې په 40 لوبو کې 950 لوبغاړي وسوځولي. په دریم ځای کې بیا وهاب ریاس، په څلورم ځای کې عمران طاهر، خو په پنځم ځای کې بیا بل افغان لوبغاړی نوین الحق شتون لري چې په 40 لوبو کې 250 لوبغاړي وسوځولي. شپږ انګلستاني لوبغاړي د استرالیا سوداګریز لیگ پریک دی. یاد شپږ لوبغاړي به د انګلستان لپاره ملي دنده ترسره کوي. دوی مجبور دي چې د استرالیا ستر سوداګریز بیگ باش لیگ په نیمای کې پریک دی. سیم بیلنګس، ثاقب محمود، جورج کارټن، ریسټاپلی، ټایمل میلز او جیمز وینس به د انګلستان لوبډلې سره د ویسټ انډیز کرکټ ملي لوبډلې پر وړاندې لوبو کې ولوبېږي. انګلستان د دې میاشتې په 22 نیټه ویسټ انډیز سره لومړۍ شل اوریزه لوبه ترسره کوي، خو هغه لوبغاړي به پکې نه وي چې اوس د استرالیا پر وړاندې په تاریخي شیز لوبو کې لوبېږي. کریس ګیل ته بیا په ویسټ انډیز لوبډله کې برخه نه ده ورکول شوې. د ویسټ انډیز کرکټ ملي لوبډلې نامتو لوبغاړی کریس ګیل د ویسټ انډیز کرکټ بورډ انګلستان او ایرلند کرکټ ملي لوبډلې پر وړاندې لوبو ته نه دی غوره کړی. له دې مخکې داسې ویل کېده چې ګیل لپاره د یاد هیواد کرکټ بورډ د مننې مراسم په نظر کې لري تر څو د نوموړي د تیر کرکټ قدردانې وکړي. 42 کلن ګیل د ویسټ انډیز لپاره 301 ورځنۍ، 90 ورځې او 103 ټیسټ لوبې ترسره کړي. په دې سره مدا خبرې ټولګه پای ته رسیږي. له تاسو خپل همکارانو مننه کوم.